اما بعد نن میں نشلہ فی المزارے منظوم ام مفتوح بحث کی گی بعض حروب دا سدی دا غید و جنا فی المزارے جکم بسی غیدی پاک تبدیلی رازی نائی پا لفظون کی ہم او دائی پا معنو کی ہم اغا حروب درے قسم دی یو تبی حروب جازمہ یعنی اغا حروب چاگا پا آخر کے جزم ورکی سکون ورکی خطو کی وطمان غلن دے وایو حروب ناصبہ اغا حروب چی پا آخر کی فعل مزارے لنصب ورکی فتحا یعنی زبر ورکی او درم نمبر نون تاکید یعنی اغا نون چی اغا تاکید تپار رازی فعل مزارے بان داخلی گی پا آخر کی نو دا درې قسمه حروف دی چې درې قسمه حروف دا فعل مضارع کې عمل کوي په معنی کې هم او په صیغه کې هم اوس ګورې دلته کې موږ لومړی بحث د حروف جازمه وکړو بیا حروف جازمه پنځه دي ان لم لما لام امر لای نه ان یا کوم حروف دي چې هغه فعل مضارع له په آخر کې جزم ان سکون ورکوي هغه دا پنځه حروف دي ان لم لما لام امر لائی نہی دا حروف فعل مضارع لپاره آخر کې جزم ورکی خپل خبر یا ساتي چې اسماء شرطیه چې کوم دي ان شاء الله دې بحث په مخ کې راشي په علم النحو کې هغه هم فعل مضارع لپاره آخر کې جزم ورکی سکون ورکی وړاندې ورکی ښه دلته نن سبق کې موږ ان شاء الله د لم بحث کو لام امر او لائی نہی مخ کې روان دي په دې کتاب کی او ان او لما چی دی دا با انشاءاللہ پی المنحو کی اوائیو دلتا ومن صرف انشاءاللہ دا لم دنانی سبا کی با دا لم بحث کو چی لم فی المزارع بان داخل شی ستب دلی راولی خان نگو روادا لم چکل فی المزارع بان داخل شی نو آخر کی جزم ور گئی کچری اغا سیغا اخی آخر کی پیشوی او کچری دخ کی فعل مضارع په اخر کې نون اعرابی و لګت څنګه تاسو ما مخ کې ویلی نون اعرابی به چن تاسو ما کړو دا نون اعرابی وسره ورزی په اخر کې چې کوم نون اعرابی راغلی وي دا نون اعرابی به مو ورزیږي او دا رنګ په معنی کې دا تبدیلی راولي چې فعل مضارع هغه ماضی منفی ته اړای معنی چې موږ بیا کو تیرې شوی زمانی به کو چې دا کار تیر شی و زمانہ کې نه شوی لکه ګوري دا یو صیغه ده لم یفعل یفعل دا اصل کې یفعل وو کار کې یو سړی یا کار بو کې یو سړی صحیح شو بده کې د حال او مستقبل دواړه معنی غانې وي خو چې کله موږ دا ویل او تل چې یو سړی کار نه دی کړی بیا موږ لم داخل کو لم یفعل وګوري دلته یفعلو لم باندې چې کوم پیش هغه ختم شو او دا یې په ځای باندې غړندې جزم راغی سکون راغی نو یو خو دا خبره چې دلته فعل مضارع هغه صیغه ملزوم کړه او بله دا خبره چې فعل مضارع دی د حال مستقبل معنی ختمه کړه او فعل مضارع معنی فعل ماضي ته واړوله فعل ماضي منفي چې دا کار نه دی شوی په تیرې شوې زمانه کې ټیک شوه که نه نو تبدیل یو شوی یو تبدیلی په صیغه کې چې دلته کې هغه پیش ختم کو او دلته جزم راغی دویمه تبدیلی په معنی کې چې فعل مضارع د حال او مستقبل معنی ختمه شوه او فعل مضارع فعل ماضي منفي ته واړېده یا بل مثال ګورئ لم یکتب یکتبو دی اصل کې یکتبو بعد پاسه پیش دی لیکل کوي یا لیکل بهو کې او چې کله موږ دا ویل وختل چې یو سړی لیکل نه دي کړي منگوی لم یکتوب نو گوری بال جزم ورکو او امانا چه ودا فعل حال مستقبل ناغا فعل ماضی منفی تواری دا یعنی سنگ چه منگا فعل ماضی منفی گردان کاو او مانا کولا وہاں شانتی مانے دا لیکن گورا دو لم یکتوب مانا سدا ما کتبا اغلی کلی دیکھوڑی گوری اس نے نہیں لکھا لم یکتوب آغا مانا دا او ما کتبه هم هغه معنی ده دا ماضي منفي ده که نه ما کتبه کتبه فعل ماضي ده او ما چې پې داخل شو نو ماضي منفي ته جوړه شوه نو لم یکتب معنی متاسو د ما کتبه کوئ
د فعل ماضی منفی به کوئ لکه څنګه چې دلته کې دا بل مثال لم یفعل و ما فعل یعنی دا کار سړی نه دی کړی دا فعل مضارع باندې لم داخل شوی دی د دې وجه نه یې معنی ماضی منفی ته اړېدلې ده اوس ګورئ د ګردن مثل د کوو نو ګردن نه مخکې به دا خبریا ساتل پکاري لومړی نمبر خبره ده چې فعل مضارع هغه څه دی چې د کومو سوو په اخره کې ضمه راغلې ده نو هغه سوونه به مونږ ضمه ختمه کړو خدای پسې مونږ جزم راولو نو سکون به راولو دویمه خبره چې د کومو صیغو موسیغې دي د هغې په اخره کې نون اعرابي دی بس چې کله لم داخل کړو نون اعرابي متنه ورځو ختم به کړو بله تبدیلي پکې نه کوو صرف نون اعرابي متنه ختم کړو درېمه خبره دوه صیغې داسې دي چې هغه په خپل حال باندې باقي پاتې کېږي تاسو ویلي دي جام ونس صیغې دي د حاضر او د غایبو ځکه هغې نو هغې هغه نوم چې دی په اخره کې تاسو ویلي دا مبني صیغې دي دا نه بدلېږي په خپل حال د حال باندې باقي پاتې کېږي دا خبره زموږ یاد وي جام ونس کومې صیغې چې د حاضر او د غایبو هغې کې چې کوم نوم راغلی نه په اخره کې هغه په خپل حال باندې باقي وي هغه نه غورځېږي او څلورمه خبره د فعل مضارع د معنی سره متعلق ده نو فعل مضارع به د حال استقبال باندې قدمه شي او فعل ماضي منفي سره به هغه بیا موږ دا یو فعل ماضي منفي معنی کوو اوس ګورئ دا مکمل ګردان دې کې دې خبرو خیال ساتل پکار دی تاسو ته مکمل ګردان حل کړی شوی دی تاسو ته صرف ګورئ او د دې معنی او ګردان یاد کړئ ګردان فعل جحد معلوم ګورئ وته یفعل لومړی تاسو ته فعل مضارع مکمل ګردان لیکلی دی ښه یفعل یفعلان یفعلون تفعل تفعلان یفعلن تفعل تفعلان تفعلون تفعلین تفعلان تفعلن افعل نفعل اوس دې نه مونږه فعل مضارع د جحد بلم ګردان جوړو یعنی داسې صفتې جوړو چې پای کې انکار شوی وي یو کار نوی شوی او هغې باندې لم داخل وي نو ګورئ دا صیغې دي فعل مضارع ده خو دلته مونږ لم داخل کړی دی او بیا ګورئ دلته په آخر کې دې څه عمل کړی دی په فعل مضارع په صیغو کې ښه نو ګورئ لم یفعل دلته آخر کې جزم ورکړی دی لام لا لام هغه جزم لم هغه پیش چې دی جزم باندې بدل شوی دی نو معنی څه شوه نهی کیا اوس ایک مرد نے هغه سړی کار ونه کړو هغه یو سړی کار نه دی کړی لم یفعلا دینه وګوري نون اعرابی وګرځاو دا نون اعرابی دی کنه دا ته وګرځېدو لم په داخل شو لم یفعلان بوس نو ویو لم یفعلا بوایو دون ختم شو دارنګي لم یفعلوا دینه نون وګرځېدو نون اعرابی ته ختم شو دا لم تفعل دم اخر کې ملزوم شو ګوري وته دلته زمه ده زمه ختم شو لم تفعلا نون اعرابی دی نون اعرابی ختم شو لم یفعلنا ولی دا تاسو ما وی د جمع صیغه د مؤنثو نو په دې کې هیڅ عمل نه کوي ځکه دا مبني صیغه ده او مبني صیغه په خپل حال باندې باقی وي هغه خپل اعراب نه بدلی نلتکم یفعلن دی نلتکم یفعلن دی لم بداخل شو د دې په صیغه کې سو بدلی نه وستا البته معنی بدل شو ښه معنی د فعل مضارع نه فعل ماضی منفی ته واړې ده نهی کیا ان سب عورتو نے نه دی کړی کار هغه ټولو ښځو تفعلو لم تفعل وګورئ دلته کې هغه ضمه چې وه هغه ختمه شوه جزم راغی لم تفعلا دلته نون اعرابی وغورځېدو وګورئ دا نون اعرابی دی ختم شو دلته کې د لم د وجې نه لم تفعلو دلته نون وغورځېدو لم تفعلي دلته نون وغورځېدو لم تفعلا لم تنون اورزيدو لم تفعلنا دا ور دا جام ونس مقاتب سی غدا سنت است ما مخ کی وی دا د ونس چ کی وی سی غیدی دو جمی کو حاضر دک غائب دا اگے نن نو غرزگی لکن من بخبل حال مالی ما کی دی نو تفعلنا لم تفعلنا سر معنا کی تم دی راہ استا او درنگی لم افعل لزمنا ختم شو او دارنگی لم نفعل التزمنا ازما ختم شو التمخت لکلی هم دی چکم سنیتو کم یو عمل شریع دی تم دل دی آنگلی نخا
تاس بگردن داسی هدوی لم يفعل لم يفعلا لم يفعلوا لم تفعل لم تفعلا لم يفعلن لم تفعل لم تفعلا لم تفعلوا لم تفعلي لم تفعلا لم تفعلن لم أفعل لم نفعل بيو سامان دي چه بیا بگردان کولو کی تاسو اس قسم مشکلات ناراضی بیا تاسو غری دل دکی دوباره تاسو تا ندی مکمل گردان او معنی لکلی دی او داغی مخت دم لکلی دی دبلن کیسی غدا و دبلن کیسی غدا نو کچری ندی د سیغو تاسو پہچان کول غواړی نو دا هغه سیغی دی لومبای پکې واحد مذکر ده بیا دویمه تسلی مذکر دریمه جمع مذکر غایب ترنګی ورپسې درې سیغی د مؤنث غایب ورپسې درې سیغی د مذکر حاضر ورپسې درې سیغی د مؤنث حاضر او اخر کې واحد متکلم او جمع متکلم دې شوه دا بیا ګردانې لم یفعل د فعل مضارع مجهول